په دې انیمیشن کې تاسو ته میټر راټ ښکاري چې میټر راټ څنګه وي لیدلي وي تاسو. خو زه تاته وایم چې دې سر دا پلنوالي باندې دا څومره پلن دی دا ته په پیمانه باندې نشي کالکولیټ کولی. دې لپاره موږ بیا یوز کوو ورنیټي پر شو سکرپټ شو ځکه چې هغې غا ډسکاونټ چې کوم دی سره ډېر بیټر دی ایز کمپیر ټو میټر راټ. اوس دا ته وایم دې ځای نه واله دې ځای پورې څومره فاصله ده نو ته به دا به څه معلوموې په یو ډیوایس پې معلومېږي. Hi everybody, welcome to my channel Physics with Mendel. Here I'll explain each topic in simple way. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به موږ ډسکس کوو چې میجرینګ انسټرومنټ څه دی. میجرینګ انسټرومنټ سره یو داسې ډیوایس دی چې په هغې باندې موږ یو فزیکل کوانټیټي میجر کوو. په دې نه مخکې موږ د میجرمنټ چې کوم دی ډیفینیشن کړی دی په دې بل لیکچر کې. او ګورئ نو میجرمنټ په تاسو وپوهېږئ چې میجرمنټ څه دی. میجرینګ انسټرومنټ it is a device used to measure a physical quantity. This device په دې باندې موږ یو فزیکل کوانټیټي میجر کوو. نو فزیکل کوانټیټي څه دی دا موږ د دې نه مخکې لیکچر کې ډسکس کړي دا خبرې. لکه څنګه موږ په یو انسټرومنټ یا په یو ډیوایس باندې فزیکل کوانټیټي میجر کوو. فزیکل کوانټیټي موږ خپله ډسکس کړو چې فزیکل کوانټیټي سره ماس ته هر هغه کوانټیټي دا میجرمنټ کېږي. نو د فزیکل کوانټیټي کې سره ماس راځي، لینث پکې راځي، ویټ پکې راځي، دغسې فورس پکې راځي، فریکشن پکې راځي، ډېر شي دي. اوس په دې کې فرض کړه موږ دا لینث راواخیسته. اوس دا ته یم دې ځای نه واله دې ځای پورې څومره فاصله ده نو ته به دا به څه معلوموې په یو ډیوایس پې معلومېږي چې تو باندې خو نشي ویلی. ته پیمانه به راوالې په دې باندې به کېږي دا به ته وګورې چې یا دې ځای نه واله دې پورې فاصله څومره ده. نو ته ما ته هغې ووایې چې دومره سنټي میټره ده یا دومره ملي میټره ده. دغه ستا سره یو انسټرومنټ و چې تا پې لینث معلوم کړو. دغه شانتې د ماس لپاره ځان لري، د ویټ لپاره به ځان لري، د هر یو څیز لپاره انسټرومنټ دی. فزیکل کوانټیټي د هغې لپاره به انسټرومنټ یا به میجر کېږي. هغه ډیوایس ته وي میجرینګ انسټرومنټ. په دې فسټ نمبر چپټر کې ډېر شي میجرینګ انسټرومنټ دي. په کې موږ ون بای ون به یو ډسکس کوو. نن به موږ میټر رول ډسکس کوو چې میټر رول څه شی دی. په بل لیکچر کې به موږ ورنیټي ریپر بیا به سکرو ګیج دا ټول به ډسکس کوو. سټاف واچ چې کوم سره میټر رول څه شی دی. میټر رول یا ته میټر راډ وته مړي راډ. میټر رول زموږ سره یو داسې انسټرومنټ دی چې په دې باندې موږ اوږدوالی، دنګوالی او پلنوالی معلوموو. لینث، هایټ، ویټ دا پې د یو آبجیکټ معلوموو یا پې فاصله پې معلوموو چې یو ځای دی دا څومره اوږد دی. مطلب د دوو پوینټونو په منځ کې څومره فاصله، دې پوینټ د دې پوینټ په منځ کې څومره فاصله ده. دې پسې به ته میټر راډ به پسې رالی یا به پسې فیته رالی په کوم باندې چې موږ لینث میجر کوو. دا خو ته اوس نه په تله معلومولی شي نه په لیټرو کې نه په بل څه داسې انسټرومنټ کې چې هغه دې لپاره اپروپریټ نه وي. نو میټر رول ډیفینیشن څه دی. It is an instrument used to measure length, height, weight of object or even a distance. Yeah, displacement between 2 points. هغه سره یو داسې انسټرومنټ دی په دې باندې موږ اوږدوالی، دنګوالی، پلانه د یو آبجیکټ معلوموو یا پې ډسټنس یا ډسپلیسمنټ پې موږ معلوموو د دوو پوینټونو په منځ کې. ډسټنس څه شی دی، ډسپلیسمنټ څه شی دی دا په چپټر نمبر 2 کې راشي وپېژنو. ډسټنس فاصلې ته وایي، ډسپلیسمنټ هم فاصلې خو دا ټول نه لنډه فاصلې او دا ویکټر کوانټیټي یا سکیلر کوانټیټي هم په دې میټر راډ یا میټر رول په ذریعه باندې څه کولی شو فایند کولی شو. په دې انیمیشن کې به تاسو ته میټر راډ ښکاري چې میټر راډ څنګه وي. لیدلي وي تاسو په لیدونو کې به لیدلي یو میټر لاندې
دا خبره به پرې کوي. Its length will be 1 meter. دا میټران به یا د پلاستیک نه رهي یا به سره د وون نه رهي یا به داسې یو بل مټیریل نه کومږه میټل والو هغې نه به سره داسې کنسټرکټ شوي. په دې میټر راډ کې خو دومره سسټنه خو به دې کې څه میټر راډي هغه راټول نه کمه فاصله چې کوم دا 1 ملي میټر پاینټ کولی شي یا 1 سنټي میټر پاینټ کولی شي یا په انسټرومنټ باندې ډیپینډ کوي چې انسټرومنټ یې څومره پریسایز رخ کړی دی څومره ښه رخ کړی دی. نو څومره کم میجرمنټ چې دی کولی شي د هغې نه به ښکته دی نو نشي کولی هغې ته څه وي ډسکاونټ. نو چې اوس دا ډسکاونټ ډسکس کړو چې ډسکاونټ څه ته وي لیسټ کاونټ. په دې ورته چې موږ وګورو د لیسټ مطلب دی کمه د کاونټ مطلب دی یو څه شمارله. خو دلته د دې مطلب دا دی چې یو ډیوایس دی هغه زموږ سره څومره کم میجرمنټ کول چې دی نه دی نور به ښکته میجرمنټ نشي کولی هغې ته د دې ډسکاونټ وي. اګزامپل در کوم په باندې ورته پوه شوي. That is the minimum video which an instrument can measure accurately. It's called discount. دا د ټول نه کومه ویډیو ده چې دا به یو انسټرومنټ څه کې میجر کړي هغه اوس هر یو انسټرومنټ کیدی شي. څنګه چې اوس موږ میټر راډ واغستو نو هغه 1 ملي میټر څه کول شو کم از کم یې میجر کولی شو. د ډسکاونټ باندې چې زه تاسو له سکیل اګزامپل درکړم په دې باندې تاسو ښه پوه شئ. ماشین ته چې موږ لاړ شو هلته موږ دغه اوسو بوجې اوسو سره چې کوم سکیل یي کوم ته چې موږ بوجې وراچو هغه انالاکس ستن چې پکې لګېدلي انالاک سکیل چې هغه سره کوي ستن چې پکې لګېدلي هغه خو بوجې میجر کړي خو په یې باندې ته تیلې کېرې یا هغې ته تقریبا څه لږ غونډه کې چاول ډوله په تیلې کې کېره وه هغې ته ور واچوه هغه هغه ستنه نه خوځي هغه ستنه هغه نه خوځي هغه ستنه دلته یي که نه دا ستنه دې بله نه راځي ولې هغه ډېر کم وي او دې دومره کم معلومول نه شي همدا ډسکاونټ ډېر ښایي دی. اوس خو دغه لږ چاول دي دغه لږ چاوله دا اوس ته راوړه دوکاندار سره چې کومه ډیجیټل سکیل دی سره چې کوم ماس میجر کړي تاسو دلته پنسو کې تاسو ته هي نو اوس دغه لږ چاول چې کوم ځای ته دلته کېراوه دې به تاسو دا هي ولې د ډسکاونټ د ده نه ښه دی. اوس دغه د دې دوکاندار چې اوس کومه سکیل دی اوس د دې ډسکاونټ نه موږ دې نه ښکته یو ابجکټ دو چې هغه ماس کم دی او هغه دا نشي کالکولیټ کولی هغه دا ډیوایس نشي معلومولی فرض کړه د تیلې راواغسته هم یو شاپر یې راواغسته په دې ته له پاسه کېښودو دلته له اوس دغه شاپر نشي میجر کولی دې ته میجرمنټ زیرو وي. خو اوس دغه شاپر ته راوالي او د زرګر دوکان ته لاړ شي زرګر دوکان ته چې لاړ شي سره چې کوم سکیل دی په دې سکیل باندې ته را شاپر کېروه تا ته به د دې وزن وي ولې هغه ښه بیټر دی هغه ردوین هم څه دی هغه سره چې کوم سکیل دی هغه ردوین هم بیټر دی د هغې ډسکاونټ سره یې ټول نه ښه دی. د زرګر دا کوم سکیل چې دی دا ډېر پریسایز دی سره ډېر پریسایز دی ځکه چې دې وړوکي نه وړوکي شي څه کي هغې اماس موږ ته پاینټ کي موږ ته هي میجرمنټ چې دا دومره د دې ماس دی په ګرامونو کې موږ ته هي ملي ګرام کې موږ ته هي ا دې نه پکې موږ سره بیټر انسټرومنټ چې موږ ماس کالکولیټ کړو دا شانتې میټر راډ چې کوم هغه فرض کړه سره 1 ملي میټر معلومولی شو نو اوس زه تاته یم چې دې پاڼې دا سر دا کم دغه چې کوم دی ډبل والي دا معلوم کا دې پاڼې د سر دا ډبل والي معلوم کړه ته پیمانه باندې دا نشي معلومولی ته چې دا اوږدوالي معلوم کړه ته به معلوم کې خو زه تاته وایم چې دې سر دا پلنوالي معلوم کړي دا څومره پلن دی دا ته په پیمانه باندې نشي کالکولیټ کولی دې لپاره موږ بیا یوز کوو ورنیږدې پیپر شو سکریپ ګیج شو ځکه چې د هغې هغه ډسکاونټ چې کوم دی سره ډېر بیټر دی ایز کمپیر ټو میټر راډ. نو بل لیکچر کې موږ ورنیږدې پیپر او سکریپ ګیج ښه په ډیټیل کې ایکسپلین کوو اوس هم په دې باندې څوک نه پوه شوی نو تاسو کولی شئ.